زړه مو ډک شي له اخونو د چا خواته زړه راته شو زړه مو ډک شي له اخونو د چا خواته زړه راته شو زمونږ څوک دی د زړه سره مونږ چاته زړه راته شو زړه مو ډک شي له اخونو د چا خواته زړه راته شو زمونږ څوک دی د زړه سره مونږ چاته زړه راته شو دی وطن کې په دې خاورا څوک زمونږ خبرې نه اوري دی وطن کې په دې خاورا څوک زمونږ خبره نه اوري زه چې وخی جس پوګمې ته چې دنیا ته زړه راته شو چې لجوان د کاروبار ماخام ستړي کور ته راشو چې د ژوند له کاروبار ماخام ستړي کور ته راشو تا ته ستړي ستړي وایو مورې تا ته زړه راته شو.